Assalamu alaikum students, za Muhammad Noman. Sangai students, umid laram che tasu ba roh jodi hai. Nin ba mang khabar kaw da praise hawale sara da din mak ki yakin tasu ta pata da che mang tafsili khabar ho ki da grammar hawale sara da alphabet hawale sara da letters hawale sara da din ilawa sentence subject verb object complement de bara ki chakam de topics hawale sara mang tafsil sara khabar ho ki nan gwaadu che yo nave topic shuru ko aw hawa de praise mang banan da praise hawale sara khabar ko che urdu ki utam gwaayo fikra yo de jumla hawa mang mak define ka che jumla sa ta veli shi nan ba mang khabar ko da fikri hawale sara sai sho yakinan tasa tolo students da request che da lectures khpal students ta khpal malikaro ta khpal relatives ta share ke khas tor ha students che ha 19 first year second year students thi tar de pore ek ha BA BSc level student thi da mere par hum da lectures der ja ahmiyat sa thi څنګه دا سیریز موږ شروع کړې ده مخکې په وړاندې بزو ان شاء الله تفصیل سره به خبرې کوو د ګرامر حواله سره نن موږ خبره کوو د پریز حواله سره چې پریز څه ته ویل شي صحیح ده ان شاء الله چې دا پریز دا پورشن موږ پر کوو بیا به کلاس خبره به کوو او د کلاس نه بعد به ان شاء الله موږ ټایپس اف د سینټنسز د سینټنس کوم قسمونه دي نو هی بارا کې به تفصیل سره موږ بیا خبرې کوو صحیح شو نن موږ پریس حواله سره خبره ده سینټنس څنګه چې تاسو زده کړه او که د سینټنس حواله سره سینټنس موږ وایو ا ګروپ ا کمبینیشن اور ګروپ اف ورډز دیټ ګیوز ا کمپلیټ سینس میننګ تھاټ ایدیا هغه ته موږ وایو سینټنس دا الفاظ هغه مجموعه چې هغه موږ ته پوره معنا راکړي سنس راکړي ایډیا راکړي ثاټ راکړي هغه ته موږ څه ویلی شو اته موږ وایو سینټنس څنګه تاسو ما سه اگزامپل هم درکړو مثال په تور سیمپل بز دا وایم چې آی یا هی ایټس ان اپل هغه چې کوم دې سیب خوري صحیح شو یا هی رائټس ا لیټر هغه چې کوم دې لیټر لګي دلته دا کوم الفاظ چې موږ استعمال کړ تاسو وګورئ دلته چې دا زموږ په سمج کې راغله دا ټول الفاظ زموږ په سمج کې راغله موږ په دې پوه شو چې ویون کې څه ویل غواړي سبجکټ څه ویل غواړي کله چې زموږ دا الفاظ په ذهن کې راشي موږ پورا پوه شو پورا سنس موږ ترا کی پورا معنا موږ ترا کی هي ته موږ وایو سینټنس صحیح ده بل په سم سینټنس کې خبردار چې په دې کې با پدې کې با سبجیکټ ورب د ضروري به وي صحیح ده اوس موږ د پریز حواله سره خبره کوو چې یاره دا پریز څه شی دی د ته موږ ویل شو فکرا صحیح ده پریز ډیفینیشن مرګره زو صدا سي دي کوم چې ا ګروپ اف ورډز ا ګروپ اف ورډز دا هم غره د الفاظو مجموعه ده صحیح ده کړه خو ډیفرنس سره د برخې خبره کوو ا ګروپ اف ورډز دټ ګیوز چې هغه مون تر راکړي سنس مان راکړي راتا بټ ناٹ ا کمپلیټ sense. Dita vă mă voi prez. Să știu, prez mă dita vă deși uci a group of words that give sense but not a complete sense. Ita vă mă voi sentence. Us dita ta să ne conte de khabar bani so jo ke che yara hagam ta sense ra kai ko lekin complete mana mo ta sense mo ta ga na ra kai misal bazar ta su ta sada sada ra kam که زه دلته تاسو ته ولیکم چې اگزامپل دی ها دا اگزامپل یادول پکار دی زه وایم چې اټ د ټمپل
at the table. Să știu. Băl zăvuli cam ce in the room pe camera ki. In the room. Să știu. Băl exemplu să dau să dau să zic cam ce near the door. Near the door. Să știu. Near the door. Dacă dă exemplu ta să mă adun teoric. At the table, in the room, near the door. Tasu de taubore, de tamu veli surprise. Da mu ta sense rakai, lekin complete sense na rakai. Yaga sanga at the table, table bandai. Yaga sanga tauli kam chi on the wall. Pa de wall bandai. At the table, in the room, near the door, on the wall. Zuhe ma chera pa kamra ke no taba zehen ke da sual razi question da razi che pa kamra ke sa ma khu tumra da khabra oka che pa kamra ke no sta tol attention sta tol dhyan che kam de ma ta sho che da kas sawai da subject da wayun ke sawel gwaadi ko sawel gwaadi sta attention khu ma dra ka ta ma ta pura tawajjuh ra ka zeo plan ki ta uga ma che ya student ta uga ma kari ta uga In the room, in the room. Nu aha sai de ce ma ta pura tawajjuh ra kala. Aha concentration, concentration ce kam de da aha ma tarap tara. Aha dumra su ve zehen ke ra che pa room ke. Us aha pa shak shubha ke prewa to che pa room ke sa. Pa room ke sidi. Da dewal da pasa sidi. Da darwaze khwa ta sidi. Sai shu? نو سینس خومات ذهن تراغ و گنو تلک دیر راغ خو کمپلیٹ سینس ماتا رانا گو نو دیتا مونگ بیلی شو سشی دیتا مونگ بیلی شو پریز اوس دا خبر دی هم یاد بی پا پریز کی با سبجیکٹ او ورب نوی دیکی همیش تپارا سرازی مونگ سرا پا دیکی یو مونگ سر رازی پرپوزیشن سشو پا دیکی مونگ سر آرٹیکلز رازی او پا دیکی مونگ سر نوم رازی دا درې خبرې چې موږ کمبینیشن کولو دې موږ جوړ کړو پریس اوس دا ډیفینیشن چې تاسو ته ما کوم بولی کړو په وایټ بورډ باندې دا رین او مارټن چې کوم دی رین مارټن دا کوم بوک دی چې نن سبا دې سټانډرډ بوک یاد دیږي زبردست یو چې ترو اوټ دی ورډ دا بوک یاد دیږي انډینز لیکل دي دا بوک ډیر ضروری دي تاسو لپاره چې دا بوک ځان ته پیدا کړئ اری دا ډیفینیشن لیکل دي چې ا ګروپ اف ورډز that gives sense but not a complete sense eto mun boyu press us da khabar gore ya da us ate kha che da fikri da tam gele shu kala che da fikri ra yose shu dena mun sentence jodo da gore da sima che da abasti na balki da praise is sikam di da ahmiyat sa ti pa sentence ke is a book in the room پر روم کی مونسا نصری کتاب دی اس دا سو او گورے چی دیما تا پورا مانا را کرے نگا دا او گورے دا پورا کمبینیشن شو دا ورڈز سرشو کرا اس پا دے کی سبجیکٹ او پا دے کی پریڈیکیٹ ہمشتا دی سرشو یا سدا سو دا اولی کمچیرا دا بوائی دا بوائی sat near the door alag chikam de dakam ne ke rasta the boy sat near the door the darwaze sara khwa ke rasta us ta so gore da tukra dara yo jaishwa the dinam yo sentence dur ko the boy sat near the door alag chikam de darwaze sara khwa ke rasta نو تاسو ګورئ هم هغه پریز موږ او ترل د نورو الفاظو سره نو موږ ته پورا سینټنس پورا جمله جوړه کا او موږ ته پورا معنا راکا دا ابس نه دی خبره زه دې مورې نو دا پریز موږ سره چې کوم دی ټایپس دی دا پریز دا ای حواله سره موږ خبره کوو پریز ټایپس باندې کې موږ خبره کوو چې را دا څومره دی نو دا خبره دی یاد وی چې دا څو دی دا نائن دیکھا نائن ٹائپس دی
لومبي هغه کې داله چې تا مونږ ویل شو ناون پرنس اته مونږ ویل شو ناون پرنس صحیح ده ناون پرنس کله سنتنس کې راشي ګوره د ډیفینیشن سره څه دی ناون پرنس ناون پرنس اکس Like a noun, in a sentence. De amal ki kam de pa sentence ki se vi lakar de noun vi. Haa singa. Zata zata example dar koma. Example se da se de. Chit Ali. Ali hired a huge beautiful home. Dentro sta su cadesce beta, ha? Da هم راغل تاسو سره دین علاوه تا کوم الفاظ چې دي درال دین علاوه تاسو دې تا کتی شي علي هایرډ ا هیوج بیوټیفل هوم که زه تاسو سره وایم چې ا هیوج بیوټیفل هوم نو دلته ماته سنس راکړي پوره معنا ماته نه راکړي لږ ډېر سنس ماته راکړي او چې زه دا وایم چې علي هایرډ ا هیوج بیوټیفل هوم اوس دې ماته پوره معنی راغله اوس دې ته تاسو کته شیخا دې ته ناون پریز وی ګور دا هم چې کوم دې داسه شی دی دا ما سره ناون دی او دا نور الفاظ چې دې سره کوم دي کرا بیوټیفل شو هیوج هیوج شو او ای شو ای هیوج بیوټیفل دا دې ناون چې کوم دې موډیفایډ از دې ډیټرمینرز دې دا دې ناون په معنی کې څه کوي موږ سره اضافه کوي دته زکه مون وایو دا یو ناون پریز دی دا الفاظ سو مجموعه ده چې مونږ ته سنس راکړي لیکن کمپلیټ سنس مونږ ته نه راکړي اوس بل اگزامپل دتا سو له ګوره بل اگزامپل دا دی چې سنا بوت بل اگزامپل دتا سو در کومه چې سنا بوت A decent black shirt. Us dit ta so khyal kar soch kar le ha. Dita mo koi noun phrase. Sara bought a decent black shirt. Da se da. Us din ilawa gora deta gora kha ta so. Da mo sara دته مو ویل شو ناون پرنس صحیح ده ولی چې دلته دا ناون دی او د ناون سره سره چې کوم دي سم موډیفایډز راغلي دي الفاظ موډیفایډز مطلب زما د خبرې داري هغه الفاظ چې هغه د یو ناون په معنا کې اضافه کوي ایت ډیټرمیننټس مو ویل شو موډیفایډ ته مو ویل شو ا ډیسنت بلک شرټ نو دته مو وایو د ټولې جملې ته دته ناون پرنس دې جملې دې حصے ته وګورئ سو وایو ناون پرنس اوس بل اگزامپل تاسو زړه در کومه دا اوس یو دمو په اوبجیکټ په ځای باندې راو پوزیشن باندې راو د سبجیکټ په ځای دا هم راتلی شي ها اسنګ ون اف اور ون اف اور ریلیټیوز Never, singa, never drinks coffee. Us gore hota. One of our relatives never drinks coffee. Yo zaman rishtedar che kam de hawa bhai coffee che kam de bilkul neski. Us dal fazra ho de sabda nor che kam ra da modify de.
دیتا مون وایو دی حصے تا کنا دیتا مون ویلی شو داون پرائس صحیح دا اوم دا کا شاندا اوس پ یو جملہ کی پ یو سینٹنس کی د یو نزیات هم غری پرائس راتلی شدا خبر دے ذہن کی بھی صحیح دا اغا سنگا اغا داسی چه زولی کم اگزامپل تاسو در کوم چه one of our relatives one of our relatives bought a huge red car. Yeah, a new red car. Osta so kate shadeta ha. Padhe ki mung sar da noun phrase pare pa jo jumla ki kam de noun phrase pa pere hum rat. Noun phrase kam de pa jumla ki da yo nazyat hum rat li shi. Da tama sar da noun phrase aur ma sar ji kam de da hum noun phrase. Но тасо къде ще е, че по йоджо млеки вънна он пред секунде хабара бъде. Но да, за мон киласо, но мънга тапсил сера хабаро ка, да прес хавали сера. А от тайпс па иншалла, да сирп йо тайп мон дискъс ка, да ди ет нор пати хава ба иншалла па некс лекчер ки ага дискъс ка. Хвали мъргаро са дар шер ки, хвали ти хум закла оке, а от ченел сабскарам ке, сасо бе зе, да мунам.